سلام ملګرو، زما نوم حسن او تاسې ښه راغلاست زما ټیک اف جی چینل ته. نو په دې ویډیو کې تاسې د کینماستر په اړه مکمل معلومات درکړم. د کینماستر سټینګ باره کې څنګه کولی شو ویډیو پې جوړ کړو. یوټیوب لپاره هر رقم ویډیو چې تاسو غواړئ په کینماستر کې جوړولی شو. نو ټول نه مخکې به اول راسئ کینماستر به ډاونلوډ کړئ. نو کله چې ډاونلوډ کړو نو اوپن به کړئ. دا د کینماستر نو چې کله اوپن کړو نو تاسې ته دا رقم پرمیشن غواړي، تاسې دا سټوریج پرمیشن غواړي، تاسې سټوریج کې چې څه وي د هغه پرمیشن دا بس سټارټ ووایه. سټارټ چې کله ووایي نو تاسې دا رقم صفحه راوړي. دلته کې ما نورې ویډیوګانې هم جوړې کړي دي. نو اول به راسه ټول نه مخکې د کینماستر سټینګ باره کې معلومات تاسې درکړم. که کله وخت تاسې موبایل ښې ویډیوګانې نه اپلوډ کوي، ښې ویډیوګانې نه جوړوي، خراب یې جوړوي یا غټې ویډیوګانې نه شي جوړولی، نو ټول نه مخکې به اول راسئ سټینګ ته. سټینګ د چې راغلی نو ډیوایس کیپیبلیټي انفارمیشن باندې کلیک کړئ. دلته چې کله کلیک کړئ دلته تاسې نو سپورټ ویډیو ووینئ یا چې کومه ویډیو نه سپورټ کوي غټه، نو پاس درې ټکو باندې به کلیک یا رن انالایسیز نو باندې به کلیک کړئ. دلته چې کله کلیک رن انالایز نو باندې به کلیک کړئ دلته تاسې د هارډویر پرفورمنس انالایسیز ان پروګریس دا چې دا تاسې د کینماستر چې دا له موبایل سره میچ کوي چې تاسې موبایل څومره کولی شي څومره ویډیوګانې اپلوډ کې جوړي کې څومره غټې او وړې. نو دا انالایز تاسو رسي کې زه به ویډیو لیک سکیپ کوم. نو تاسې ملګرو وینئ تاسې تر اوسه کاته چې نو انالایز اوس 3x دا 3x پورې موږ ویډیو ایډیټ کولی شو جوړولی شو. نو اوس به راسو بل مهم سیټینګ ته. نو چې کله وخت تاسې موبایل ډېرې ویډیوګانې نه اپلوډ کوي، ډېرې ویډیوګانې نه شي جوړولی، نو کینماستر نو راباسئ د کینماستر سیټینګ ته. لاندې بیخته به راسئ اډوانس ان ایکسپریمنټ سیټینګ کنټینیو ان وای باندې به کلیک کړئ. دلته چې کله کلیک کړئ نو یون لیمیټډ ویډیو لیر موډ باندې به بیخي اپشن باندې به کلیک کړئ. دا به ټیک کړئ. چې کله ټیک کنټینیو انالایز به کوي یا رابسو کینماستر ته بیرته. نو دلته تاسې زه مثال سره ښیم چې څنګه کولی شو ډېرې ویډیوګانې په یو وار باندې ایډیټ کوو. نو تاسې دلته ګورئ ما دلته یو څو ویډیوګانې ایډیټ کړي دي. تاسې ګورئ ملګرو څو دانې ویډیوګانې ما دلته په یو وار باندې جوړ کړي دي. نو دا هم ډېر ښایسته مهم او زړه پورې سیټینګ ده. ملګرو دا هم ډېر د کمال پیوچر ده. که ځینې موبایل به تاسې لیدلی چې هغه د ډېر غټ آی پي ایس ویډیو ایډیټ کولی شي، نو تاسې هم که غواړئ په کینماستر کې د ډېر غټ آی پي ایس ویډیو ایډیټ کړئ نو رابسئ د کینماستر سیټینګ ته ایډسنس ان ایکسپریمنټس باندې به کلیک کړئ. دلته چې کله کلیک کړئ نو تاسې به دلته وینئ الاو امپورټ فریم ریټ اف ټو 240 ایم پي ایس دې باندې به کلیک کړئ. چې کله ټیک کړئ تاسې کولی شئ 240 ایم پي ایس پورې ویډیو ایډیټ کړئ. ملګرو که تاسې غواړئ چې د کینماستر د هر سیټینګ نوي اپډیټ په اړه معلومات ترلاسه کړئ نو د کینماستر کې د اپشن ورکړی دی چې کله وخت تاسې د کینماستر د کوم نوی فیچر کوم نوی سیټینګ چې راسي د هغه په اړه تاسې ته ډایرکټ معلومات درکوي. نو تاسې د کینماستر کې د بیل ایکن د ګونګړي اپشن وینئ نو په دې باندې چې کله کلیک کړو نو دلته تاسې ستا د ما نیټورک نشته، دلته تاسې د کینماستر د هر نوي فیچر نوي سیټینګ په اړه معلومات درکوي. میجیک موډ کوم ته وایي؟ هغه ته وایي چې کله وخت تاسې که تاسې کینماستر نوی راغلی او تاسې په ویډیو ایډیټ باندې نه پوهیږئ نو دا تاسې سره کولی شئ د مکمل ویډیو درته ایډیټ کړي. نو رابسو دغه د ستوري اپشن باندې به کلیک وکړئ. دې باندې چې کله کلیک وکړو نو دلته تاسې کولی شئ د کومې ویډیو چې نوم ورکوئ دلته تاسې نوم ورکولی شئ یا ویډیو انټرو دا نوم ورکومه. نو دلته تاسې کولی شئ چې کومه ویډیو انتخابوي ورته دلته تاسې ویډیو ورته انتخاب کړئ یا دا ویډیو ورته انتخاب چې کله ورته انتخاب کړه نیکسټ بټن باندې به کلیک کړئ. دلته چې کله کلیک کړئ نو تاسې تیم غواړئ تاسې غواړئ چې کوم تیم کې دا ویډیو وګورئ. زه ورته کوم بیسیک کې انتخابوم. نیکسټ به ووایه. دلته اوپریمینګ میډل او انډینګ دا تاسې ورکوئ که نه ورکوئ زه نه ورکوم. نیکسټ به ووایو. دلته تاسې کولی شئ دا ویډیو چې کومه ویډیو تاسې ایډیټ کوئ دې لپاره کوم سانګز غواړئ دلته تاسې کولی شئ سانګ ورته پلې هم کړئ. نو د مثبت علامه باندې چې کله کلیک کړئ تاسې دا اډیو چې ده له ویډیو سره کنیکټ کېږي. نیکسټ به ووایو. دې چې کله ووایو تاسې ګورئ د تاسې ویډیو مکمله ایډیټ شوله. نو که تاسې دې کې نور هم څه غواړئ تاسې کولی شئ دلته باندې کلیک وکړئ. د څه شي کې لګوئ یا چې کټ کوئ نو تاسې کولی شئ دا ویډیو ایډیټ کړئ. ملګرو د کینماستر کې تاسې دلته د ګونګړي اپشن باندې کله کلیک کړئ تاسې دلته لیبرري هم شته د کینماستر د خپل سونګز هم لري، نور عکسونه هر څه لري. که تاسې غواړئ
دا ډاونلوډ کړئ که نه او په دې باندې تاسې وپوهېږئ چې د کاین ماسټر کوم اپشن چې کوم عکس یا کوم اډیو چې موږ ډاونلوډ کړو په هغه باندې کاپي رایټ را نشي په یوټیوب کې. نو دې لپاره تاسې د کاین ماسټر سیټینګ ته راسئ، اباوټ ته راسئ. اباوټ چې کله راغلي نو چپ لاس ته لیګل انفارمیشن باندې چې کله کلیک کړئ تاسې د کاین ماسټر د لیګل هر څه انفارمیشن مبارک معلومات درکوي چې په کاین ماسټر کې کوم شی خلاص او کوم شی بند او کوم شی باید ونسي او کوم شی باید وسي. دا وخت موږ یو ویډیو راخلو نو دلته تاسې ګورئ ویډیو راخلم تاسې دا بیخ کې دا خالي ځای وینئ. که تاسې غواړئ دا پول د لیبرري تاسې موبایل کې چې کوم شیان وي نو تاسې په غټ سکرین ووینئ. دې لپاره به تاسې راسئ د کاین ماسټر سیټینګ ته چې کله راغلي دلته به میډیا براوزر فل سکرین باندې به کلیک کړئ. دلته چې کله کلیک کړئ تاسې اډیو براوزر فل سکرین هم دی چې دا اډیو هم فل سکرین کړئ. نو دا هم ډېر مهم فیوچر ده. نو اوس به موږ وګورو چې دا فل سکرین سوی ده او که نه ده سوی. نو را به سو کاین ماسټر میډیا براوزر ته تاسې ګورئ اوس تر اوسه وړوکی سکرین اوس فل سکرین سو. را به سو ملګرو یو بل مهم فیوچر ته نو چې کله وخت تاسې کوم ویډیو ایډیټ کوئ د هغې لپاره کوم عکسونه چې ورته انتخاب کړي لوګو وي انټرو وي اوټرو وي که نه نو تاسې کنګز کېږي چې دا یو هر چیرې به ګوري یوه به راخلي یا نو دې لپاره د کاین ماسټر یو ډېر مهم فیوچر ده. نو هغه فیوریټ فیوچر نومیږي. هغه کې تاسې کولی شئ چې دا ده هغه کې تاسې کولی شئ چې هر یو عکس چې تاسې کوم لوګو وي یا کوم عکس وي نو هغه تاسې کولی شئ په اسانۍ سره ډایرکټ نږدې نه راواخلئ. نو موږ یو مثال یو راخلو یو عکس چې څنګه کولی شو نو یو شی ډایرکټ راواخلو. نو په دې باندې کلیک کوم دې باندې چې کله کلیک کوم تاسې کوم عکس فیوریټ هغه ته اچوئ فولډر ته دا باندې به ستوري باندې به کلیک کوئ. ستوري باندې چې کله کلیک کوم تاسې کولی شئ دلته نور هم داسې وګورئ. زه به دلته یو بل هم راواخلمه. زه به دلته یو بل دا راواخلم. دې کې به یو عکس انتخاب کړئ. د عکس باندې به ټینګ کلیک وکړئ چې لږ په زوره کلیک پرې وکړو نو دا ستوري اپشن باندې به کلیک کړئ. چې کله کلیک دا تاسې فیوریټ هغه ته فولډر ته لاړو. دلته تاسې کولی شئ دا فیوریټ دوم اپشن کې فیوریټ فولډر باندې به کلیک کړئ. دلته تاسې کولی شئ دا خپل لوګو وي یا عکس هر څه وي تاسې د دې نه ډایرکټ راواخلئ. دا هم د کاین ماسټر ډېر مهم او ښه فیوچر ده. را به سو د کاین ماسټر یو بل مهم فیوچر ته هغه ډېر مهم ده چې کله وخت تاسې کوم عکس یا ویډیو ایډیټ کوئ نو هغه د خپل ځای څخه خوري. نو تاسې دلته کولی شئ چې تاسې ته وښیم. نو دلته زه یو عکس راخلم بل هم دلته به یو عکس راواخلم. نو دا عکس به راواخلم. دا تاسې ګورئ دا عکس داسې خوري. که تاسې غواړئ دا عکس مو بالکل په سکرین باندې فټ راسي مکمل راسي نو دې لپاره تاسې د عکس باندې یو کلیک وکړئ. کلیک هم چې کله وکړو نو دا منځني اپشن باندې کلیک وکړئ. دې باندې چې کله کلیک وکړو دا تاسې پخوانی سکرین او دا لاندې نو دا به د مثبت علامه باندې به کلیک دا چې کله کلیک وکړو نو په عکس به ډبل کلیک وکړئ. چې کله هم ډبل کلیک پرې وکړو تاسې عکس وینئ تر اوسه مخته کېدو سرته کېدو او اوس به نه کېږي. تاسې وینئ ملګرو عکس مو بیخي په سکرین باندې فټ راغی. نو دا هم ډېر مهم فیوچر. را به سو ملګرو د کاین ماسټر یو بل مهم فیوچر ده. کله وخت تاسې په کومه ویډیو باندې لوګو لګوئ نو دې لپاره به لیر ته راسئ میډیا ته به راسئ. دلته به تاسې خپله کوم لوګو هم چې جوړوي هغه به راواخلئ. زه دلته لوګو راخلم. دا نو مثال دا لوګو زه دغه کې غواړم ویلګم خو غواړم چې دا تور صفحه چې دا تر لرې کړم. نو دې لپاره به تاسې راسئ کاین ماسټر د لوګو باندې به کلیک وکړئ یا را به سي کته به بیلینګ باندې کلیک کړئ. چې کله کلیک نو سکرین باندې به کلیک کړئ. تاسې ملګرو وینئ دا تور اپشن چې ده دا تور صفحه چې دا د لوګو څخه لرې شو. تاسې کولی شئ دا لوګو د ویډیو کې پوره ولګوئ کمه ولګوئ. تاسې کولی شئ کې دا فټ کړئ. نو دا هم ډېر مهم فیوچر ده. ملګرو را بس یو بل مهم فیچر ده. کله خو دا اوس فلمو کې تاسې لیدلي کله خو لیو طرف غوږ څخه آواز راځي او کله هم له بل طرف غوږ څخه آواز راځي. نو دې لپاره په کاین ماسټر کې یو ډېر مهم فیچر ده. هغه دا چې کله خو تاسې اوس به راسو به وینو د ویډیو باندې به کلیک کوم. دې باندې چې کله کلیک کوم نو په سپیکر باندې به کلیک وکړم. دې باندې چې کله کلیک کوم تاسې د خواته وینئ اډیو اټو والیوم. دا اټو والیوم چې دا نو دې کې تاسې دا خو د اواز چې دا جګې دا
او دا د میوزیک دا تاسې بیکګراوند کوم میوزیک او دا لیفت او رایټ چې دي که نه دا تاسې لاسپیکر دی ګوشه کې مثال ګوشه کې نو تاسې که تاسې دواړه دې خوا ته کړئ ستاسې اواز به دواړه له ښي طرف لاسپیکر څخه اواز درځي او که تاسې دواړه چپ طرف ته کړئ تاسې د ویډیو اواز چې ده دواړه له چپ طرف اواز څخه درځي نو دا هم ډېر مهم دی او دې کې یو بل سیټینګ هم شته پی ټچ چې ده هغه دا د بیخ کې آپشن چې ده دا نو دې کې تاسې کولی شئ که دا دې خوا ته کړئ تاسې د ویډیو اواز بیخي د ماشومان د کارټون په شان سي او که دې خوا ته یې کړئ ستاسې اواز به بیخي دروند سي غټ اواز به سي نو زه دا بیرته درمیانه کومه نو دا هم ډېر مهم فیوچر ده را بسو د کینماشر یو بل مهم فیچر ته هغه دا چې کله وخت تاسې په کوم ویډیو کې میوزیک لګولی وي نو تاسې غواړئ په کوم ځای کې نو دا اخري کې زه مثال در کوم د اخري کې د میوزیک شته نو تاسې غواړئ په دې اخري کې تاسې خبرې وکړئ یا نو دې لپاره که تاسې یا بل مثال در کوم که تاسې په کوم ځای کې اواز ډېر زیات ویلی وي یا اواز هم ډېر سپیډ کې وي او کوم ځای کې اواز ډېر کرار وي نو تاسې کولی شئ په کینماشر کې دا اواز ټیټ او جګ کړئ دې لپاره تاسې د میوزیک باندې دې باندې چې کله کلیک وکړو نو را بسې دغه آپشن داخله است دې باندې چې کله کلیک وکړو ستاسې په کوم ځای کې غواړئ اواز سپیډ کې کړئ تیز کړئ نو دې آپشن باندې به کلیک کړئ نو دلته تاسې کولی شئ دلته اواز ټیټ او جګ کړئ بېرته به دې آپشن باندې کلیک کړو دا تاسې کولی شئ دلته تاسې اواز څومره ټیټ او جګ کړئ نو دې لپاره تاسې په کینماشر کې ډېر مهم فیچر دی دلته تاسې کولی شئ چې اواز مو کوم ځای کې ټیټوئ جګوئ تاسې کولی شئ نو تاسې وینئ ملګرو چې اواز بیخي ټیټېږي او جګېږي دا هم ډېر مهم فیوچر تاسې کوم ځای کې اواز ټیټ ویلی وي یا جګ هم ویلی وي سپیډ کې ویلی وي کوم ځای کې شور وي تاسې کولی شئ دې کې اواز ټیټ او جګ کړئ دا هم ډېر مهم فیوچر دی ملګرو د کینماشر یو بل مهم فیوچر دی که تاسې کله کومه ویډیو راواخلئ دلته مثال زه ویډیو راخلم دلته میډیا کې که هره یوه ویډیو وي نو دلته زه یوه ویډیو راخلمه دا ویډیو مثال دا ویډیو زه راخلم نو که تاسې دا غواړئ دا ډېره سلو موشن ویډیو ده که تاسې غواړئ دا سپیډ کې کړئ نو تاسې کولی شئ دا سپیډ کې هم کړئ او کرار څومره تاسې کرار کوی شئ څومره سپیډ کې کوی شئ تاسې کولی شئ دا اډیو هم کیپ کړئ یا نو دلته تاسې کولی شئ څومره 1x 4x او 8x پورې سپیډ ورکوی شئ تاسې کولی شئ دا سلو موشن قرار کړئ او سپیډ موشن سپیډ کې وي نو هغه تاسې کولی شئ سلو موشن وکړئ کومه ویډیو ایډیټ کوئ په هغې کې کوم ګرین سکرین تاسې کوم عکس ګرین سکرین وي نو څنګه کولی شو هغه د عکس سکرین بالکل لرې کړو یا بل سکرین ورته ولګو دې لپاره تاسې وینئ دا یو عکس مره وخت دا بیکګراوند یې تک شین دی تاسې که غواړئ د بیکګراوند بیخي ختم کړئ د ویډیو باندې نو کولی شئ یا د بیکګراوند څنګه ختموئ دې لپاره به تاسې راسئ یا د کروما کی ته چې کله راغلم تاسې په دې آپشن باندې کلیک کړئ چې کله کلیک کړئ تاسې کولی شئ دا عکس بیخي تازه هم کړئ دې کې تازه کېږي او خپ کېږي تاسې کولی شئ د عکس خپل عکس ورسره ولګوئ ورسره ولګوئ تاسې کولی شئ دا بیخي دلته زه به نن تاسې بل کینماشر ډېر مهم سیټینګ تاسې ته وښیم چې کله به تاسې به بیخي تاسې په یوټیوب کې بیخي چا ویلی نه او بیخي به تاسې څوک درته نه هغه دا چې زه ستاسې مثال یو در کوم دلته یو ویډیو راخلم ایډیټ ته راځم ایډیټ ته چې کله راغلم نو دا ویډیو ده نو دلته تاسې دا د کینماشر د ویډیو چې کوم سیکنډ دي دا تاسې وینئ دې باندې سیکنډ باندې به کلیک کړئ دا چې کله شین کو نو یو بل ځای به هم تاسې کوم ځای کې ویډیو ایډیټ کوئ دا به هم شین کړم داسې مثال یو بل هم نو دې مطلب څه ده مطلب یې دا زه په دې شین آپشن باندې کلیک کوم دې باندې چې کله کلیک کوم تاسې ته ډېر بوکمار راځي دا بوکمار مطلب څه دا مطلب ده چې تاسې په کومه غټه ویډیو جوړه ده 10 منټه 20 منټه ویډیو تاسې په کوم ځای کې چې د ویډیو ته تمنیل لګوئ یا ویډیو لیکنې لیکئ یا ویډیو ټایم سیټ کوئ یا نو تاسې دلته تمنیل چې هر څه تاسې دې کې لګوئ د بوکمار مطلب دا چې دلته تاسې ته د دې پرمیشن اجازه درکوي چې تاسې په کوم ځای کې دې ځای کې بوکمار یا ټیک یا عکس یا هر شي لوګو کې لګوئ تاسې دې کې لګوئ شئ دا هم ډېر مهم او ډېر زبردست فیچر دی د کینماشر نو دې پسې به تاسې د کینماشر یو بل کله تاسې په کوم ویډیو کې افیکټ لګوئ که نه نو مثال زه به راسم یو عکس به راواخلم دلته د بیکګراوند کې یو عکس راواخلم دا بیکګراوند به راواخلم دا فل سکرین کو دا دغه صحیح ده نو دا تاسې غواړئ دا عکس داسې خپ پکې راشي په دا ویډیو کې تاسې وینئ ملګرو دا موږ کوم عکس په دې ویډیو باندې ولګاو نو دا داسې
شین غوندې راځي. دا هم د کاینماسټر ډېر مهم فیچر ده. تاسې غواړئ داسې کوم ځای کې د رڼا لږ تیزه کړي یا تاسې نور رنګونه هم پرې لګولی شئ. مثال داسې عکس راواخلئ، په دې باندې عکس ټایپ کړئ. زه دلته یو مثال یو عکس راواخلم. دلته زه یو عکس راواخلم، مثال دا لوګو به راواخلم. دا لوګو مې چې کله راواخیستله نو دا تاسې په دې الفا باندې کلیک کړئ. الفا باندې چې کله کلیک کړو تاسې کولی شئ د دې لوګو دا لوګو چې دی د دې رنګ تازه او خپ کړئ. تاسې مازې لږ خلک ته ورښکاروئ، لږ ډېر ورښکاروئ، تاسې کولی شئ دا خپ او تازه کړئ. دا هم ډېر مهم فیچر دی د کاینماسټر. نو دا ملګرو د کاینماسټر یو څو مهم فیچر که تاسې دې نه مخکې تاسې دا لیدلي وي یا تاسې دا اوس لیدلي وي، نو تاسې په کمنټ کې ویلی سئ. او که تاسې غواړئ دې کې نور ویډیوګانې جوړې کړي، تاسې ته د کاینماسټر د یوټیوب لپاره ویډیو څنګه جوړېږي، تمنیل څنګه جوړېږي، انټرو څنګه جوړېږي، اوټرو څنګه جوړېږي، تاسې غواړئ یا څه په کاینماسټر کې کوم ویډیو چا لپاره څه شي لپاره ویډیو غواړئ یا نو ویډیو ماته په کمنټ کې ووایئ چې زه تاسې لپاره د هغه ویډیو جوړه کړم. او که ویډیو مو خوښ شوي وي نو خامخا لایک کړئ. او که چینل ته نوي راغلي نو چینل سبسکرایب کړئ او بیل ایکن باندې هم کلیک کړئ، ځکه موږ هره ورځ داسې معلوماتي ویډیوګانې شیر کوو. I'm falling, tell me why I'm falling.